څنګه کولی شو خپل جیمیل حذف کړو؟ ویلکم ټو مزمل هب. ګران ګران دوستانو، په نننۍ ویډیو کې موږ به تاسو ته ووایو چې څنګه کولی شو هغه جیمیلونه چې زموږ په تلیفون کې موږ کار نه ترې اخلو یا د ملګرو جیمیلونه وي ستاسو په موبایل کې خلاص کړي وي، نن یې په ډېره اسانه توګه له خپل موبایل څخه ډیلیټو. ازې د طریقه تر پایه راسره وګورئ. راځو سټینګ ته چې کله راغلو مینګ اف اکاونټس چې کوو او په مینګ اف اکاونټ باندې کلیک کوو. چې کله هم کلیک وکړو بیا په مینګ اف اکاونټس باندې کلیک کوو او چې راغلو دلته په خپل جیمیل کلیک کوو، هلته ریمیو اکاونټ باندې کلیک کوو او ریمیو اکاونټ باندې چې کلیک کوو موږ ته یو مسیج راځي بیا ورته موږ وایو ریمیو اکاونټ او خپل جیمیل ته ځو، جیمیل خلاصوو او جیمیل ګورو آیا چې د اکاونټ پاتې یا نه دی پاتې. د اکاونټ باندې کلیک کوو، چې کله هم کلیک وکړو ګورو چې دا اکاونټ نه دی پاتې، نو موږ دا اکاونټ ډیلیټ شوی دی. ګران دوستانو، زموږ چینل درسره سبسکرایب کړئ، که داسې نور ویډیوګانو مینه وال یاست زموږ چینل درسره فالو کړئ. مننه.